السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته یو بل ډېر د خوشحالۍ خبر درکړم چې دغه دویمه 50 اوریزه لوبه کې د افغانستان زمریانو یو ځل بیا زیمبابوې توبه ګره کړې ده. که تاسو عمر باندې خوشحاله سوي یاستئ، دغه ویډیو درسره حتمن لایک کوئ او لاندې په کمنټ کې ځوانان زنده باد درسره ولیکئ. زه به تاسو ته ووایم چې نن چې کومه لوبه ترسره سوله، دغه دویمه 50 اوریزه لوبه وله چې د افغانستان لپاره ډېره مهمه لوبه وله، خو خوشبختانه افغانستان ډېر په اسانۍ سره زیمبابوې ته ماتې ورکړې ده. په دغه لوبه کې به زه تاسو ته ووایم چې اول بیټنګ زیمبابوې ترسره کړی ده. په 50 اوریزه لوبه کې یعنې 229 رنزه ټارګټ یې افغانستان ته ورکړی ده. د افغانستان بالرانو ماشاءالله ټولو بالرانو ښه بالنګ ترسره کړ. فضل حق فاروقي دوه لوبغاړي اوټ کړي دي، فرید ملک درې لوبغاړي اوټ کړي دي، محمد نبی او رشید خان هم دوه لوبغاړي اوټ کړي دي. خو بل طرف ته د افغانستان بیټسمینانو ته که منګه راسو، په دغه کې ابراهیم ځدران ماشاءالله یو په زړه پوره بیټنګ نندارې ته وړاندې کړی ده. یعنې چې کله ابراهیم ځدران راووت، رحمت شاه سره ډېر ښه پارټنرشپ وکړ، کوم په وجه باندې افغانستان ډېر په اسانۍ سره دغه 229 رنزه ټارګټ یې سور کړی و، دغه یې پوره کړ. ابراهیم ځدران په دغه لوبه کې 106 رنزه کړي دي او رحمت شاه بیا 88 مهم رنزونه کړي دي. نو افغانستان ماشاءالله په 45 اوور کې دغه ټارګټ پوره کړ، یعنې ډېر په اسانۍ سره په 8 وکټو باندې دغه لوبه وګټله او پوینټونه مهم پوینټونه مونږه که خیر زیمبابوې نه ترلاسه کړل. تاسو هم خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ.